الله الرحمن الرحیم. نن لیکچر زمونږه په یونټ نمبر 5 باندې چې کوم نومریکل کوېشن ورکړي په هغې باندې دی. نومریکل کوېشن نمبر فرست ته ګورئ. Pluto's moon Charon is usually large considering Pluto's size, giving them the character of a double planet. Their masses are 1.25 crust power 22 kg and 1.9 crust power 21 kg, and their average distance from one another is 1.96 crust power 4 km. What is the gravitational force between them? اوس چې کوم پلیټوز مون دی چې هغې ته ویلی کېږي کیرن، وایي دا د پلوټو د سایز نه تقریبا وایي سیوا دی. نو وایي دې له مونږه د ډبل پلانټ کرکټر ورکوو او د دې ماسونه یې راکړي 1.25 کراسټن پاور 22 kg او 1.9 کراسټن پاور 21 kg، او د دې دواړو په منځ کې د سنټر په منځ کې فاصله څومره ده 1.96 کراسټن پاور 4 کیلومیټر. نو د دې په منځ کې به ګریویټیشنل فورس څومره وي دا وایي کالکولیټ کوي. تاسو به mass of Pluto's moon M1 is equal to 1.25 craston power 22 kg بشي، او mass of Pluto moons M2 is equal to 1.9 craston power 21 kg. اوس distance between them یا distance between their center R به څه برابر شي 1.96 craston power 4 کیلومیټر. اوس دلته زموږ سره دا کیلومیټر دی، دا به SI یونټ ته واړو. نو کیلو د 10 پاور 3 برابر دی، نو 1.96 کراس 10 پاور 4 خپله دا دی او 10 پاور 3 نو 4 او 3 7، نو دا به راشي 1.96 کراس 10 پاور 7 میټر بشي. ریکوایر ډیټا کې ولیکئ ګریویټیشنل فورس اف جی دا معلومول دي. as we know that FG is equal to capital G M1 M2 divided by R square. دا equation نمبر فرست شو. اوس په دې کې دا ویلو پوټ کړئ د جی د کیپیټل جی قیمت put kay 6.67 class 10 power minus 11 Newton meter square per kg square multiplied by M1 samung satsa 1.25 class 10 power 22 kg or M2 sale 1.9 class 10 power 21 kg or divided by radius the pamens ki sumra de 1.96 class 10 power 7 meter a whole square bashi, which is 6.67 la for 1.25 1.9 ki zara work ida barashi 15.84125 او میټر سکویر نیوټن ملټیپلایډ بای 10 پاور. اوس که تاسو خیال وکئ دا پر کیجی سکویر به د کیجی او ضرب کیجی څخه کټ شي، صحیح شوله. او دلته که تاسو خیال وکئ دا 10 پاور 22 دی او دا بل چې کومه دی 10 پاور ماینس 11 دی، نو د 22 نه چې 11 درې کې دا به څه پاتې شي 11 به پاتې شي، او د 11 سره به د ایکس جمع کوي، صحیح شوله. او لاندې 1.96 چې سکویر والی دا به درکې 3.8416 او ملټیپلای بای 7.14 او میټر سکویر بشي. اوس چې دا 15.84125 او چې په 3.8416 باندې ډیوایډ کړي دا به راشي 4.1208 ملټیپلایډ بای. اوس کار کوو چې دا 21 او 11 جمع کړي دا به 32 راشي، او 10 پاور 14 دی دا چې پاس وشي دا به ماینس 14 شي. نو اف جی به تاسو سره درکړي 4.1208 ملټیپلای بای 10 پاور 18 نیوټن بشي، ځکه چې د 32 نه 14 درکړي دا به څه درکړي 18. How the numerical question number 2 ته ګورئ. The mass of Mars is 6.4 class 10 power 23 kg and having radius of 3.4 multiplied by 10 power 6 meter. Calculate the gravitational field strength on the Mars surface. ور د مارس ماس راکړی دی او ریډیس هم راکړی دی، نو په دې باندې وایي څه معلوم کوي د جی ویلیو معلوم کوي، ګریویټیشنل فیلډ سټرنث ویلیو معلومه کوي. خانو ماس اف مارز هم موږ له راکړی دی 6.4 کلاس 10 پاور 23 kg، ریډیس هم راکړی دی، ریډیس اف مارز آر ام بشي 3.4 کلاس 10 پاور 4 میټر. او ریکوایر ډیټا کې ګریویټیشنل فیلډ سټرنث غواړي. نو ګریویټیشنل فیلډ سټرنث لپاره ایکویشن څه دی چې جی از ایکوال ټو کیپیټل جی ام ډیوایډ بای آر سکویر، خو دلته مارز دی نو جی ام به مو ولیکئ او دا ماس اف مارس په ځای به کیپیټل ام او سمال ام په سبسکرپټ کې ولیکئ، او ریډیس کې به سره ام ولیکئ. اوس په سکویر په دې کې ویلیو باندې څه کوي پوټ کوي. نو کیپیټل جی قیمت شته، مارز ماس هم شته دی او ریډیس هم شته. کله دا تاسو کالکولیټ کوئ نو د جی قیمت به څه درکړي 3.69 کلاس 10 پاور 4 نیوټن
پر کیجي او نیوټن پر کیجي دا میټر پر سیکنډ سکویر هم برابر دی. که تاسو په دې یونټ کې ولیکئ هم یو شی دی او که په میټر پر سیکنډ سکویر ته واړوئ جو هم ټیک دی. ښه د تھرډ نمبر ته ګورئ. Titan is the largest moon of Saturn and the only moon in the solar system known to have a substantial atmosphere. Find the acceleration due to gravity on Titan's surface given that its mass is 1.35 × 10^18 and its radius is 2570 کیلومتر. دا ټایټن چې دی دا وایي د سیټرن سره دا مون دی خو دا په دې دغه کې واحد دغه دی دا مون دی چې په دې باندې سره فضا په دې کې موجوده ده. نو وایي په دې د دې په دې سرفیس ګریویټیشنل فیلډ سټرنث وایي معلوم کوي او ماس یې راکړی دی 1.35 × 10^18 او ریډیس یې هم راکړی دی. نو په دې باندې د جي قیمت معلومول دي. نو ماس آف ټایټن به ولیکئ 1.35 × 10^18 کیجي او ریډیس به ولیکئ 2570 کیلومتر. اوس دا 2570 کیلومتر به څه ته وایي دا به میټر ته واړوئ د 2570 ملټیپلاید بای 10^3 به شي ځکه کیلو مطلب 10 دا پریفکس کې موږ ویلی 3 دی نو 3 میټر به شي. اوس کار کوو د زیرو د دې سیو نه خوا چې کوم زیرو دی دلته پوینټ دی نو دا راوړئ د 2.5 دیس ته راوړئ نو 2.57 × 10^6 میټر به شي ځکه 3 په خپله دی د کیلو او 3 دا پوینټ اخوا بوتو. په ریکوایر کې موږ ګریویټي ان ټایټن سرفیس ګورو. نو د ګریویټي لپاره ایکویشن سره چې جي از ایکول ټو جي ایم او ډیوایډ بای آر سکویر خو دلته د ټایټن ماس دی نو دغه پکې ور ولګوئ. کیپیټل جي قیمت هم شته د ټایټن د ماس قیمت هم شته او ریډیس هم شته چې کله دا تاسو کالکولیټ کوئ نو د جي قیمت به څه درکړي 1.36 × 10⁻⁵ نیوټن پر کیجي به شي. ښه د 4 نمبر ته خیال کوئ. at which altitude above earth's surface would be the gravitational acceleration be 4.9 meter per second square. وی په څومره هایټ باندې به د ارث د ګریویټي څومره راشي 4.9 میټر پر سیکنډ سکویر به شي. ښه نو د دې کله د هایټ لپاره چې کوم ګریویټیشنل اکسلریشن دی د هغه لپاره موږ دا ایکویشن ویلی وو چې جي ایچ از ایکول ټو جي آر ای سکویر ډیوایډ بای آر ای پلس ایچ. د دې نه موږ ایچ معلومو نو دا داسې کار وکړئ دا جي ایچ لاندې ډینامینیټر ته راوړئ او دا لکه مطلب دا کراس دی که نه نو دا جي ایچ لاندې راوړئ او دا آر ای پلس ایچ هول سکویر دا پاس ویسئ. نو آر ای پلس ایچ هول سکویر از ایکول ټو جي آر ای سکویر ډیوایډ بای جي ایچ به شي. اوس کار کوو موږ د ایچ قیمت معلومو د پاسه په سکویر د سکویر ختمولو لپاره موږ څه والو دواړه سایډ ته به روټ والو نو چې روټ والو نو آر ای پلس ایچ نه به دا سکویر ختم شي پرې بل به روټ اپلای شي. اوس کار کوو موږ د ایچ معلومو دلته څه آر ای دی نو د آر ای ته دې خوا راوړوئ نو دې خوا پلس دی چې هغه خوا واوړي ماینس به شي نو ستاسو سره به د ایچ اکویشن جوړ شي چې جي آر ای سکویر ډیوایډ بای ایچ صحیح شوله انډر روټ ماینس آر ای د آر ای د دې روټ نه بهر دی. اوس پکې ویلیو پوټ کوئ چې کله تاسو پرې کې ویلیو پوټ کوئ او کالکولیټ کوئ نو هایټ به تاسو له درکړي 2.65 × 10⁻⁶ میټر. ښه اوس د کوېسچن نمبر 5 ته وګورئ. We assume that a satellite orbits Earth 225 km above its surface given that the mass of Earth is 6.6 × 10⁻24 kg and radius of Earth is 6.4 × 10⁻6 meter. What is the satellite orbital speed? په دې کې موږ له د ارث نه یو اربټ ډسټنس راکړی چې دا څومره دی د ارث سرفیس نه صحیح شوله اباف د ارث سرفیس نو د ارث سرفیس راکړی دا کوم هایټ چې دی دا راکړی 225 کیلومتره دا د ځمکې د سرفیس نه 225 کیلومتر پاس یو سیټلایټ وی تاویږي. د ارث ماس هم راکړی ریډیس هم راکړی او د دې سیټلایټ څه معلوم کوي اربیټال سپیډ معلوم کوي. ښه نو هایټ موږ له راکړی 225 کیلومتر دا به اوس موږ میټر ته واړو نو 225 ملټیپلایډ بای د کیلو په ځای څه ولګوئ 10⁻3. اوس دا پوینټ موږ د 2
د دوه ټوګانو خواته راوړو نو دوه مې راوړو نو 2.25 کراس 10 پاور دلته اوله 3 دی او دوه مې دا راوړو نو 5 بشي نو 2.25 کراس 10 پاور 5 میټره او ماس اف ارت هم راکړی او ریډیس اف ارت یې راکړی ریکوایر څه غواړي اربیټال سپیډ غواړي د اربیټال سپیډ دپاره فارموله سره چې وي از ایکول ټو انډر روټ کیپیټل جي ام ای ډیوایډ بای ار ای پلس ایچ په دې کې دا ویلوګان پوټ کوي او بیا د دې سمپل ساده کالکولیشن دی ساده کالکولیشن د دې وکړئ تاسو به دا اربیټال سپیډ څومره درکړي 7.77 کراس 10 پاور 3 میټر پر سیکنډ بشي خالی 6 نمبر ته وګورئ The distance from the center of earth to the center of moon is 3.8 cross 10 power 8 meter. Mass of earth is 6 cross 10 power 24 kg. What is the orbital speed of moon? اوس د مون او د ارث په منځ کې چې د دې ارث او د مون د سنټر په منځ کې فاصله ده یاد کړئ چې دا څومره ده 3.8 کراس 10 پاور 8 میټر ده او ماس اف ارث هم راکړی نو اربیټال سپیډ اف مون معلوم کړئ ښه نو په کیون ډیټا کې به تاسو ولیکئ چې ډسټنس د دې په منځ کې د سنټر په منځ کې څومره ده 3.8 کراس 10 پاور 8 میټره او ماس اف ارث راکړی دی 6 کراس 10 پاور 24 کیجي او اربیټال سپیډ اف مون معلوموي نو اربیټال سپیډ لپاره فارموله څه ده چې وي از ایکول ټو انډر روټ کیپیټل جي ام ای ډیوایډ بای آر انډر روټ دی خبرې کې اوس ویلوګانو فوټ کوي او ساده کالکولیشن دی د دې نو تاسو به ریزلټ څه درکړي 1.026 کراس 10 پاور 3 میټر بشي اوس د لاست نومیریکل نمبر 7 ته وګورئ The Hubble Space Telescope orbits Earth ME is equal to 6 cross 10 power 24 kg with orbital speed of 7.6 cross 10 power 3 meter per second. Calculate its altitude above Earth's surface. The Hubble Space Telescope دا دوی چېرې په 1990 کې دی فاس فضا ته خیجولی دی او په دې باندې مختلف د ګلیکسیز دغه پې کوي دا ایکسپریمنټ پې کوي مشاهدې کوي چې یاره پاس په یونیورس کې څه دي دا یو ټلیسکوپ دی ټلیسکوپ وایي دوربین ته نو هبل سپیس ټلیسکوپ دی نو وایي دا د دې ځمکې نه صحیح شوه په څومره اربیټال سپیډ سره تاویږي د دې اربیټال سپیډ څومره دی 7.6 کراس 10 پاور 3 میټر پر سیکنډ دی او ماس اف ارث هم راکړی څه کالکولیټ کولی دي و چې دا د دې ځمکې د سرفیس نه په څومره هایټ ایچ سره دی نو تاسو ماس اف ارث 6 کراس 10 پاور 24 کیجي دی او اربیټال سپیډ 7.6 کراس 10 پاور 3 میټر پر سیکنډ دی څه معلومول دي هایټ معلومول دي ایچ نو اربیټال سپیډ فارموله یې اپلای کړئ چې وي از ایکول ټو انډر روټ کیپیټل جي ام ای ډیوایډ بای آر ای پلس ایچ دی موږ په دې کې څه معلومو ایچ معلومو نو دا ایچ خو دلته په روټ کې دی اول دا روټ ختمول غواړي چې روټ ختمو د روټ ختمولو لپاره څه ضرورت دی د سکویر ضرورت دی دواړه سایډ ته سکویر والي نو سکویر او روټ به ختم شي دلته به په وي باندې سکویر راشي نو وي سکویر از ایکول ټو کیپیټل جي ام ای ډیوایډ بای آر ای پلس ایچ وداسې کار وکړئ دا آر ای پلس ایچ دی وي سکویر له راوړئ وي سکویر د دې آر ای پلس ایچ ځي له بوځئ نو آر ای پلس ایچ از ایکول ټو کیپیټل جي ام ای ډیوایډ بای وي سکویر بشي اوس دې نه موږ ایچ کالکولیټ کوو نو دلته د آر ای په پلس کې راځي دې خوا راواړو ماینس بشي نو کیپیټل جي ام ای ډیوایډ بای وي سکویر او ماینس آر ای اوس پکې ویلو پوټ کړئ او ساده کالکولیشن دی دا به په خپله باندې وکړئ تاسو به په آخر کې ریزلټ درکړي چې ایچ از ایکول ټو 0.528 کراس 10 پاور 6 دی اوس داسې کار کوو چې دا ویلو موږ څه ته واړو چې زه دا پوینټ راوړم د دې 8 خواله نو دا به راشي 528 ملټیپلایډ بای 10 پاور 3 میټر بشي ځکه چې دا پوینټ ما 3 انسي مې دې خوا راوړو چې 3 مې راوړو چې ښی سایډ ته ځي د 10 پاور به کمیږي نو 6 د 6 نه څه جوړ شو 3 جوړ شو او 10 پاور 3 دا په پریفکس کې د څه برابر دی دا د کیلو برابر دی نو دا به راشي چې ایچ از ایکول ټو 528 کیلومیټر نو دا د ځمکې د سرفیس نه په څومره فاصله باندې دی 528 کیلومیټر باندې دی